سلامو نه نه کهلې و احترامات مې منې ستاسو سرور سرولا جانې هم دوستانو د بابا جی و ویډیو له باندې ګورم ډېر زیات کولی زبردست د ساده توپ خبرې کړې دی چاته ویډیو کړې دا او دغه د خبرې باندې اورم کوشش وکې چې ویډیو د نور ملګری سره هم شیر کړئ ما ویډیو وکتله ویډیو را باندې ډېر خوګه ولګې دا ما چې دغه ملګرو سره هم شیر کما نو راځي دا ویډیو را سره کمپلیټ وګورئ او د نور ملګرو سره هم شیر کړئ راځي دا ویډیو وګورئ دا د اوبو د پاره دی اوبو اوس کې اوبو دی او کنه دا تشکی دا د سکما ها هلا فیسکی نه وای خو ته تاګانې ما وای چې می وای چې دا د راځو کړه او چتیږي ته وای چې وینم هلا زه خو دا کړه هله کدا خو شه ته دا لوري نو کوم دی دا یو وسه کنه دا ما له ټوګه کوي زه در کوم کنه جوې به سم نو کور به کې وګورم ځان نه ساتم نه نه تا ته جدا لا خو جې دې ته به پاتې دا ولا ما ته ته کې ما